السلام علیکم دوستانو زموږ سره د 500 بیسیک کوم لغتونه چې وو د هغې زموږ سره نن دریم کلاس دی که چېرته تاسو د دې اول دویم کلاس کتل غواړئ د بیا هغه لاندې د ویډیو په د لاندې ډسکرپشن کې د هغې لینک موجود دی زموږ په یوټیوب کې په دې باندې جوړ شوی دی یو پلی لیست هغې کې کولی شئ چې تاسو ټول کلاسونه د هغې ځای نه تعقیب کړئ نو که چېرته نوي راغلي زموږ د یوټیوب چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ او یو کمنټ پې وکړئ نو راځئ چې شروع پې وکړو نو راځئ چې شروع پې وکړو اوس په کلاس باندې ګورئ دلته زموږ سره اولنی لغت راځي what د what معنا ده په پښتو کې زموږ سره څه what یعنې څه اوس راځئ چې دا په اگزامپل کې استعمال کړو زه وایم چې what did you say what did you say یعنې تا څه وویل پښتو کې موږ وایو چې تا څه وویل دا what معنا دلته څه راله زه یم که نه ګوره what did you say یعنې تا څه وویل دا what معنا دلته پخپله څه راله نو زموږ سره به ټول لغتونه همدغه شکل کې وي لغات به وي معنا به وي سنټنس کې به استعمال شوي وي او د هغې پخپله څه شوي پښتو معنا به وي نو اوس راځئ مخې ته ځو زموږ سره چې کوم نیکسټ ورډ راځي هغه دی where د where مطلب دی پښتو کې موږ وایو چېرته where یعنې چېرته for example where do you live where do you live یعنې ته چیرې اوسېږې نیکسټ لغت دی which د which مطلب دی پښتو کې موږ معنا کوو کوم which یعنې کوم لکه which is yours which is yours کوم یو ستا دی کله دوه شیان پراته وي زه به هغې کې یو چا ته وایم چې کوم یو په دې کې ستا دی نو بیا به تاسو ته وایم چې which is yours next word when د when معنا ده کله when یعنې کله اوس زموږ سره د دې پښتو معنا مطلب دلته شوله کله for example when that happened when that happened یعنې کله دا وشو یو څه واقع شي یو کار وشي بیا زه ورته یم چې when that happened یعنې دا کله وشو next one who د who مطلب دی پښتو کې موږ معنا کوو څوک who یعنې څوک example ته راځو who were you talking to who were you talking to تا د چا سره خبرې کولې بل next one دی why د why مطلب دی پښتو کې موږ وایو ولې why ولې for example why are you asking me why are you asking me ته ولې زما نه پوښتنه کوې یعنې ته ولې ما نه پوښتنه کوې whose د whose مطلب دی پښتو کې د چا whose د چا for example whose phone is this whose phone is this دا موبایل د چا دی چې کله زه چا ته یم چې دا موبایل د چا دی نو هغې ټایم کې whose مطلب د چا next one whom اوس whom پښتو معنا ده چاته whom یعنې چاته for example whom do you want to call whom do you want to call چاته غواړئ چې زنګ ووهئ موږ خلکو ته وایو ته چاته غواړې چې زنګ ووهې په هغه ټایم کې موږ دا سینټنس یعنې whom استعمالوو چې چاته next one زموږ سره راځي over over مطلب بره over یعنې یو بره موږ چې کله وایو چې د پاسه یو شی بره وي for example he is over there هغه هلته دی اوس دلته دا over مطلب بره راځي خو دلته سینټنس ښایي د لږه بدل لیکل شوي ده دلته مطلب موږ ورکوو چې هغه هلته دی یعنې کوم ځای کې ولاړ وي خو over خپل مطلب بره راځي یو څوک بره وي بل all all مطلب all د all معنا ده ټول for example these are all mine these are all mine دا ټول زما دي کله چې ډېر شیان وي زه وایم چې دا ټول زما دي نو all موږ په هغه ټایم کې استعمالوو next one to معنا ده home to home for example do you live here too ته هم دلته اوسېږې یو څوک چې اوسېږي په یو ځای کې او بیا زه وایم چې زه هم دلته اوسېږم دا to موږ په هغه ټایم کې یعنې home معنا هم ورکوو also د also هم دغه شانتې same meaning ده یعنې هم لکه I also live here زه هم دلته اوسېږم
یعنی زه هم اوسېږم. د دې په دغه کې موږ سره بل هم راتللی شي as well. د as well مطلب دی هم. دا هم یعنی دا درې واړه لغتونه داسې دي چې یو شی دی. I want a cup of tea as well. I want یعنی زه غواړم a cup of tea یوه پیاله چای as well هم. busy busy ویل کېږي مصروف. موږ چې ورته مشغول وایو مصروف وایو دې ته راځي busy. Example, I am busy these days. زه دا ورځې چې ده یعنې دا څو ورځې زه مصروف یم. I am زه یم busy مصروف these days په دغه ورځو کې. gift د gift مطلب دی تحفه. موږ چې کله وایو تحفه یا ډالۍ. For example, he gave me a gift. He gave me a gift. هغه ماته یوه تحفه راکړله. next one ته زموږ سره موضوع ورته alone. alone مطلب دی پښتو معنا موږ کوو یوازې. alone یوازې. For example, I am alone here. I am alone here. زه دلته یوازې یم. long long مطلب اوږد. long اوږد. For example, that was a long story. That was a long story. دا یو اوږده کیسه وه. چې کله موږ وایو دا یو اوږده کیسه وه نو بیا موږ دغه ټکی استعمالوو چې long. beg beg شا. اصل کې دا beg ملا ته هم ویل کېږي خو شا طرف ته هم ویل کېږي. لکه look at your bag. look at your bag یعنې شاته دې وګوره. اصل کې دا ټي دی دلته غلطي شوې ده خو دا look دی صحیح دلته کې راځي. بل stand. د stand مطلب دی ودرېدل. stand ودرېدل. Can you stand up from the chair? Can you stand up from the chair? کولی شئ د څوکۍ څخه پاڅېږئ یعنې ودرېږئ. die die مطلب مړه کېدل یعنې مرګ. دې ته موږ die وایو. اوس زه درته سنټینس وایم چې he will die tomorrow. he will die tomorrow. هغه به سبا مړ شي. touch اصل کې ټچ لغت به تاسو ډېر اورېدلی. پښتو کې موږ د دې هم معنا کوو لمس کول. لکه don't touch me. don't touch me یعنې ما مه ټچ کوه. دا اصل کې دلته ما لیکل شوی دی د دې مسټیک دپاره لږه غلطي ده خو غواړو معافي ځکه بعضې ټایم کې دا داسې لیکل کېږي نو بیا موږ نشو ختمولی. سمه ده. صرف دلته راځي don't touch me یعنې دا ته ایسته کوئ. بل دی زموږ سره can. د can مطلب دی معنا موږ کولی شو یعنې کولی شئ. زه چې کله چاته وایم چې زه کولی شم یا کولی شئ د دې اصل د can معنا دا وي. لکه can you come please. can you come please. کولی شئ یعنې مهرباني وکړه. کولی شئ چې راشئ یعنې ته کولی شئ چې دلته راشئ. next لغات زموږ سره راځي fall. fall مطلب غورځېدل ولوېدل. For example, the apple falls from the tree. the apple sorry this is one apple so the apple falls from the tree مطلب مڼه چې دی د ونې څخه ولېږي یعنې راولېږي. agree agree مطلب موافقه کول. لکه she agreed to help me. دا اصل کې agree او agree یې دواړه ویل کېږي. she agreed to help me. هغه زما سره موافقه یعنې موافقه شوله چې څه وکړي مرسته وکړي. next one complain. complain مطلب شکایت. complain شکایت. For example, he always complains about his job. he always complains about his job. هغه همیشه د خپلې وظیفې شکایت کوي. center. center مطلب ښار. center ښار. For example, I am in the center. I am in the center. زه په ښار کې یم. smile. smile مسکا. کومه خندا چې په مخ باندې راځي. her smile was killing.
Her smile was killing. د هغې مسکا وژونکې وه. Occupation. Occupation وظیفه دنده لکه د جاب په ځای موږ استعمالوو. What is your occupation? What is your occupation? ستاسو وظیفه څه ده یا ستاسو دنده څه ده. Break. Break ماتول. Be careful, do not break it. Be careful, do not break it. احتیاط کوه چې ماتې نه کړې. Forget. Forget هېرول. چې یو شی د مغزو نه وتل یا هېرول ته ویل کېږي forget. Don't forget to tell her. Don't forget to tell her مطلب هېر نه کړې چې هغې ته ووایې. Hear. Hear. Hear مطلب اورېدل. For example, I don't hear you. I don't hear you. زه تا نه اورم. لکه کوم اواز چې راځي مطلب ستا دغه اواز چې دی د چې کوم نه اورم. بل یو دی repair. Repair ترمیم کول. یو شی چې موږ جوړوو ترمیم کوو هغې ته موږ وایو repair. Can you repair my phone? Can you repair my phone? کولی شي زما موبایل جوړ کړئ یعنې ترمیم یې کړئ. Repeat. Repeat تکرارول. Repeat after me. ما پسې تکرار کړئ. Repeat after me یعنې ما پسې تکرار کړئ. Hate. Hate مطلب نفرت. I hate you. زه ستانه نفرت لرم. Promise. Promise وعده کول. وعده کول قول. Promise me to come here. Promise me to come here یعنې زما سره وعده وکړه چې دلته راشې. Got it. Got it مطلب راځي اصل کې پوه شوم. لکه I got it زه پوه شوم. Serious. Serious مطلب جدي. Are you serious? آیا ته جدي؟ Borrow. Borrow قرض اخیستل. د یو چا نه چې زه قرض اخلم هغې ته borrow ویل کېږي. I borrow his pen. I borrow his pen زه یعنې د هغه قلم قرض اخلم. هلته پښتو معنی کې لږ غلطي شته. یعنې I borrow یعنې زه قرض اخلم his pen د هغه پنسل. Copy that. Copy that مطلب اصل کې راځي هم پوه شوم. لکه copy that پوه شوم. Kidding. Kidding. Kidding مزاق کول ټوکې کول یو چا پورې. I was just kidding. I was just kidding ما وی صرف ټوکې کول یعنې مزاق مې کولو. Elder. Elder. Elder ویل کېږي مشر ته چې زموږ نه په عمر کې مشر وي elder وایو. لکه he is elder than me. He is elder than me. هغه زما څخه مشر دی. یعنې زه د هغې نه ورکوټ یم او هغه زما څخه مشر دی. دې ته موږ elder وایو. Ever. Ever کله. Have you ever gone to Afghanistan? Have you ever gone to Afghanistan? آیا ته کله افغانستان ته تللی یې؟ Excuse me. Excuse me بخښنه غواړم. Excuse me move aside. Excuse me move aside بخښنه غواړم طرف ته شه. هغه بخښنه چې یو چا موږ پام ورسره راګرځوو هغې ته موږ excuse me وایو. نورو ته بیا موږ sorry او داسې نور شیان استعمالولی شو. Enough. Enough د دې تلفظ دغه شانتې راځي خو لیکلو کې بدل دی خو دا به وایي چې enough. Enough مطلب کافي. That's enough. That's enough دا کافي دی. Let. Let اجازت ورکول. Let me go outside. Let me go outside اجازت راکړه چې بهر لاړ شم. دلته صرف لاړ شم دی مطلب outside یعنې بهر لاړ شم. Recept. Recept. Recept اصل کې ویل کېږي بیل ته. دا کوم عام موږ بیل چې ورته وایو دې ته recept هم ویل کېږي. Can I have my receipt? آیا بیل راکولی شئ یعنې زه خپل بیل ترلاسه کولی شم.
delicious delicious مزیدار خوندور ذائقه دار the foods were delicious خواړه چې دا خوندور وو یعنی مزه پکې وکنه نو موږ هغې ته خوندور یا مزیدار وایو کب کب اصل کې ویل کېږي ټیکسي ته موږ ټیکسي وایو خو د ټیکسي پر ځای موږ به دغه هم ویلی شو یعنی کب لکه do you want to drive a car do you want to drive a car آیا ته غواړې چې موټر وچلوې یعنی دا ټیکسي وچلوې ټیکسي رینک ټیکسي رینک اصل کې ویل کېږي د ټیکسي ځای ته په کنځي کې چې ټیکسي ودرېږي هغې ته موږ ټیکسي رینک وایو لکه څنګه چې زموږ سره بس سټیشن دی یا ټرین سټیشن دی نو دې ته موږ ټیکسي رینک وایو Is there a taxi rank near here? Is there a taxi rank near here? آیا دلته د یو ټیکسي رینک نږدې چېرته شته دی